او اقبال استاد ته خواسته زراشي اقبال استاد تاسو مرشي اغي ته مواز کوزي تاسو راځي زاهد بابا بابا گروپ طرف نه وي ته خواسته زراشي او سي سنبال کی دا درې مرګري سنبال مراد چا ته ماجد بھائی ته خواسته زراشي استیج ته شیر بہادر استاد خواستے چراشی شیرگڑ والا مر گرے تاسو جی راشا کہ مرگرو چیئرمین امتیاز خان ته خواسته چې هغه راشي ترڅو خبرې مو کړي او د میلمنو شکریا اماده کړي. ستاسو ډیره شکریا مراد صاحب کالی استاد اقبال استاد او دا نور میلمانه ستاسو ډیر زموږ رونو دا شوق داسې یو شی دی چې دا ټول ضرور ولی او هغه دغه دی موږ هر سړی به د یو بل د عزت خیال ساتو د استادانو به قدر کوو عزت به کوو او ستاسو د ټولو ملګرو دومره هغه چې تاسو به یو لږ وخت کې راغه شوی د استادانو نه او ډېره ډېره مهرباني بس نور زموږ استادان شته موږ نه دومره حق شته چې موږ د استادانو مخکې خبرې وکړو وسلام. پدې کې د یو ټورنمنت چې کوم دی کوم نه پدې سیمه کا ټورنمنت پدې کې کې شنه ما ته چې کوم کسان وین کړی دی هغه ته ملو شی وی دی دا وی کافیا نه پاتې دی برابر تاسو څنګه کوم نه راوی نه تاسو خپل ترتیب وصول کې خپل دې مستعد ټورنمنت دریم پوزیشن چې کوم دی نو دا عدنان عمر دی هغه چې دی عدنان تاسو خاص ګرځي خپل ترتیب د غایب بابا نه او چې کافیا ته دی لکه هغه دې مستعد ترتیب کوم یو راو ته دی لکه او دریم پوزیشن سره د دې 7000 روپیا کې شینام عدنان بیته ملو شوې دي او دې مې نام چې کوم دی نو زمنګ 400 دی سلمان اور اغست دی د دې کې شینام 9000 روپیا وی اغست دی او ټراپی دی نو مراد استاد نو وصول دي مراد استاد دې نه خاص نه پیو دی خبرې غلګه کیمرې ته مها مو شته لیٹ شو هغه مسله حل شوی دا هغه ټورنمنت کې کمیټه راپه او کوم پوزیشن دی نو هغه نن چې کوم دی د مخفیجان د ټورنمنت باندې هغه ته ورکو په دې ټورنمنت کې چې کوم دی نو دریم پوزیشن نو مان 400 دی اوی اغسطی دی نومان تا خواستی چی راشی شرگر والا سن امرا شرگر والا تا خواستی چی درین پوزیشن دی ورکی دی دیز یا تراجع شدی دی اخوا مخیر دی درین پوزیشن تیس را اگر با باید تاثیر دی یا تاثیر نسل سلام دارد آگر دست می دفتن لگی
د دې ټورنمنت دریم پوزیشن چې کوم دی نو هغه عارف استاد اغسته وی عارف استاد ته خواسته چې راشي او د اقبال استاد نه خپل اټرافي وسوم کی اقبال استاد ته خواسته کړم استاد مبارک دي سر اس پہ لینا ورکی سلمان دا خبر زمنگا دے ٹورنامنٹ یو مرگل دے اگست لگ پوا جب آنے جرمانہ ہوا نو دا کمیٹیا والا فیصلہ وا چا کلاڑی خپل جرمانہ جمع کړي وا هغه غتا واپس کیږي زاید بابا تخواست کی چرایشی او د خپل کلاڑی دا جرمانہ واپس ا سمیس انډرستانډینګ وا هغه مسله حل شو هغه په بنیاد باندې 10000 روپیا جرمانہ واغ دوی ته واپس شو نو دا انعامات نه بعد چې کوم دی نو خپل خوب مشر کاله استاد تخواست کو چې تاسو ته د ټورنمنت حوالی سره او د شو حوالی سره یو څو خبرې وړاندې کیږي کاله استاد تاسو ته جواب میرا میرا باندې زما کا شرانو مشرانو اول خزه تاسو ته ډیر مشکور ام تاسو چار سره دیوار ته ته دومره تاسو مون سره مینا کوئی محبت کوئی تقریبا سلورم پنجم پروگرام دے تم تاسو علاقے لا راضی تم لا پارا ډیر فخر خبره ده کنه تم تاسو دم لا من لا عزت ورکو دم مشران دی ټول کنه نو شوق بارے کې به یو خبره دې درې بکو ما چې شوق تاسو چار صدا ګوره ډیر مخ کې شو ډیر من شو ډیر زیات زما دا ما چې شوق تاسو دا څنګه دا کپ جوړ شو همیشه تاسو جوړوي کپونه بازه لا خیال تاسو وکي ته کم کوئی ورته چې اوس ګرانی دا ډیر زیات ګرانی دا ډیر مسئله مسائل دي کوشش کوئی خط کب جوڑا ہوئی تی روزہ ون ڈے یا پانچ روزہ یا سات روزہ جیت کے اکتوبر کے تین روزہ جوڑ گئی اور ایک ڈیر کھلے دے ٹائم کے شوق روان دے تاسو چار چھتا دے من سر ٹیک دے مردان سرا نخار سرا مکہ من علاقہ بے نخل کو بے سینہ گئے کہ گور استاد ہو گور چار چھتے نا تاسو دا عارف بھائی شو دا نور تاسو ڈیر شوقیان دی رضا خان شو دی تاسو چار چھتے من ڈیر مخ کے گو ڈیر زیاد اللہ دو کی تاسو چار سدے نو مور مخشو تاسو نو نے چم مردان یا مخا ٹیکا دے فزا بتا سو تا مو سره چکم کارو نشی دی آغا تاسو دا میسج اور کو تے پہلا تے نو من تے کار دا کوئی چے سڑے گورے چے دا سڑے کپ لیک دے گندا سڑے ہونے دے کپ تے رولا ہونے جوڑ ائی او منصف منصف کرا سکول کون مسئلہ چے تے منصف دے منصف چے اوجے کے حق راس کی گنا مشو کو ڈیر حق کی گی موبائل غلطی او دا چې کار کوي کپ ته یو ورځ وخت یا دوه ورځ وخت یو دا چې اجرا کې راغونډه دي هلته دا رسدا چې کوم وا فیچر دی هغه کراس کوي منصب دستخط یا مالکار سے دستخط کوي پرچا ورکی چې دا عارف منصب رضا خان ته لاړ چې رضا خان ته دیته لاړ دي دی زه زه دوباره شوق به واپس کیږي منصب به حقیقي چې دا مونږ نه نه کوم او ما غفون باندې څه ورکو نو دا روره مونږ شوق ته دی ډیر کمزور ته دی دی پیرا ډیر ژوند ته مونږ کم کوي دغه واغلی دي دغه مسئله مسائل منصفانه راغلی مونږ نه غواړو چې شوق دې ته شه دې ته دې مسئله نه لګروس کوشي ولې مسئله راځي د منصفانه په لاس چې منصف خو نار چې کنه نو ولې چې شوق هیڅ مسئله نه راځي نو زه به تاسو ته بیا